حديث مبارك كرازي تكلم ميداني محشر شي او اعمال تلليكيجي نو الله تبارك وتعالى با ادم عليه الصلاه والسلام تو فرماي اي ادم راش زما د عرش تلان دي ادري غ خپل اولاد ته دي ګوره استاد اولاد اعمال نن تلليكيجي زما د عرش تلان دي ادري غ ګوره وتا حديث مبارك كرازي ادم عليه الصلاه والسلام لب الله ډير يو لړ قد ور کړي لړ قد د خپل اولاد به تو ټول خاري داسي او په بدن باندې به شنه جوړوي د ادم عليه الصلاه والسلام ادم عليه الصلاه والسلام ولال دي خپل اولاد ته ګوري اعمال تلليكيجي سب ګوري چې پدې کې پرشتو یو تن روان کړي دي چې د نبی عليه الصلاه والسلام امتي بوي او په دیکو دیکو به وي جهنم ته بي بيي پرشتو په دیکو دیکو جهنم ته روان کړي دي چې د ادم عليه الصلاه والسلام نظر پريوزي چې د آخري زمانه د پیغمبر امتي پرشتو په دیکو باندې جهنم ته اغسته دي ادم عليه الصلاه والسلام په आवाज کې يا احمد احمد د نبی عليه الصلاه والسلام خپل نوم دي يا احمد اي احمد حديث مبارک رازي ميدان محشر کې به وسناټه وشي خاموشي بشي بالکل چې د ادم عليه الصلاه والسلام आवाज وشو چاته وشو اخري پیغمبر ته وشو نبی عليه الصلاه والسلام په आवाज کې لبيك يا ابا البشر د بندګانو پلار حاضر یم حکم کو وسدي ادم عليه الصلاه والسلام ورته وي اي احمد ستا امتي پرشتو په دک دي کاغذ ته جهنم ته بیاي کو سور لکول شو کورلا نبی عليه الصلاه والسلام په منډ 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 ځان بور سي د پرشتو خواله چې اور سي پرشتو ته بوي دا خو زما امتي دي دا ما سره پرې دی تا تاسو چرته بیاي تا تاسو جهنم ته بیاي دا خو زما امتي دي حدیث مبارک رازي پرشتي بوتوي مونږ ته حکم کړه شوی د الله د طرف نه مون د الله د حکم تابعدار یو مون په خپل سره شو کولې مون د الله ولې د جهنم ته غورځوي مون کسه کې جهنم ته روان کړه دې پرشته بهنه فریدي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام به د عرش طرف ته مخ کې او داسې به ودرېږي او د خپل ګیره په موټي کې داسې ونیسي دا د عربو عادت ته چې کله خپه شي او پریشان شي کنه د خپل ګیره په لاس کې داسې ونیسي نبی علیہ السلام به ګیره مبارک داسې په لاس کې ونیسي او د الله د عرش ته وګوري الله تبارک وتعالى به تو فرمایي محبوبه ولي ولي خپاي بس تمام محشر ولا ګوري تمام خلق ګوري مخکني امتنا وسني امتنا يهود نصارى عيسايان يهود اندوان مجوسيان دا څومره کافر چي دي دا ټول بګوري الله تبارك وتعالى فرمای محبوبه ولي نبي عليه الصلاة والسلام بورتو فرمای الله تارا سره واده کړي وا الله تحزني في امتي زب تاسو په امت کې نه رسوا کومه الله دا وعده خو ما سره تا کړی دا الله د دین بل رسوایی څنګه کېدی شي زه پرشتو ته هم زما امت دی مې بیا یو وګ جهنم ته ورسی الله د دین بل غټ رسوایی کم کېدی شي الله فرشتو ته فرمایي پرشتو اے پرشتو دا واپس کې دا کس دا زما د محبوب امت دی واپس کې پرشتي به واپس کې را به ویلي الله تبارک وتعالى فرمایي بیا ورل عمل وتلې اعمال ولا بیا وتلې چې اعمال تللې کېږي بیا دا غنی کې سپکی مون خدا سیال لیکنا بیا نه کې سپکی گناونه ترانو بیا نه کې سپکی شو گناونه ترانو شو حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان ملی متعلق د ګوتی مطابق داس یو کاغذ براوالی او د دې امتی د نیکو تلی تبه داس غلې ورتاو کی چې ورتاو کی کنا د نیکو چابړې بدرون شي د گناونه چابړې وسپکشي سپکشي اواز بوشي پلان کې د پلان کې زوې نن کامیاب شو په داسې نه کامیابی سره چې نن بعد بنا کاما د کامیاب شو نن چې دا اواز وشي الله تبارک وتعالى به حکم کوي فرشتو ته انطلقوا دی بوزای دی بوزای الله چرته بوزو جنت ته بوزای کنه تاسو نه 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 کوم چاپړې درون شو د ګناونو چاپړې سپکشو جنت ته بوزای کنه فرشتي به روان کړه جنت ته بيبيي چې جنت ته بيبيي د فرشتو ته درخواست وکي مالک فريدا نه مالک فريدا سره دې بندنه ته پوسو کوم دا سوک دي چې زما د پاره دومره غم جن دي دا سوک دي مالک فريدا نه زه ته پوسو کوم فرشتي به وکړي ته پوس د چې رام خامخ شي نبي عليه الصلاه والسلام ته داسې بورتو ګوري نو داسې به کوتي وي ما احسن وجهك ما احسن خلقك وسمره خيسته مخته دي والله سمره خولي پیدا کړی من انت
تسوکی دا خورات ہوا ہے کنا سمرا اللہ کولے پیدا کرے سمرا اللہ خیستم مخدر کرے من انت تا یہ سوک چیزا مادا پار دمرا غم جنے نبی علیہ السلام بہت فرمائی انا نبی یو کا زخستا نبی امتالا زنیم پی جندلے زخستا پیغمبر یم زخستا نبی امتما نفی جنے اللہ منگو امتیانو تا ننوائیو دا دیگی پیغمبر دا سنت پا مخ پاندے پریدے ننو امتی چالر آوالی پا مخ پاندے روک آگی دا نبی علیہ السلام دا سنت گند نالے تا ورتاو کی آغا نالے کی دا سنت پر آتے چی بکم نالے کی وارا بولوم بئی گی دمرا پکر ندرزی دا چالا چرالے لگ دا سوچ ہو که کنا دا چا پا سنتو زگدم دا دا آغی نبی دا آغی پیغمبر پا سنتو زگدم چا پا میدانی مخشر کی بسر وحلے بر وحلے زما دا پارا مندی ہوئی دا آغی نبی پا سنتو دا چالک دم دا دنیا جوان دیر لنڈے دیر لنڈے سبا چی دا مرک سا پتا لگی اس پتا نلگی اس پتا نلگی تانن تازہ جامع تو کش پیلے در بانی مرگ راگی مرگ راگی سنگ با دا نبی علیہ السلام سرم خامخ کی گئی دا مخ با دی پتائی نا سنگ با دا نبی علیہ السلام سرم دستر کی مخامخ کی اے چکم سڑے مل شی او دا غسل ور تور کڑے شی او دا اگدو اگدو گیرے پا دی سینہ پراتائی او دا اوپو پا کی زلی گی او پا دی حالت کی نبی علیہ السلام لار شی خوان کئی کنے کئی دیر خوان کئی دیر خوان کئی نمونگ ور توائیو گیرہ مخ ریا نو پاگه دا خبر خن لگی نظام قسم پا اللہ کو دا خپل زلو دا بڑا سا در تواما خود دا دیو جنر تام جستا دا پار یو پیغمبر گوره دیر درد من دے دا داغ سنت تی نو دی بور توائی تا چی دا گوتی پا مقدار دی چابڑی تا ورطاو کرد دا سو چی زما دا نیکو چابڑی درون کو نو نبی علیہ السلام بور تو فرمائی نبی علیہ السلام بور تو فرمائی ہی سولاتو کلتی تسولی علیہ یہ سوالات کلتی تکون تسلی علی دا خو هغه درود چې په دنیا کې به تا په ما باندې ویل خو هغه درود چې په دنیا کې به تا په ما باندې ویل نن استاد نه کو چابړې درون کو د ګناونو چابړې دې شو سپک شو ایرو په نبی علیہ الصلوۃ والسلام درود ډیر وای ښا په نبی علیہ الصلوۃ والسلام درود ډیر وای دا خو زمونږ دک یو اسره ده تنه شو په دې خپل عمل جنت ته چرته نشو تلی چرت نشد لے پا دی اعمال جنت تا زمونگ سر سیرپ اور سیرپ یو اسر دا یقین پا اللہ وکا کتا دقی اسری نماسی و مونگ سر ایشیئی اگر دا نبی علیہ السلام لمن دا دقی یو اسر لرو دقی یو اسر لرو پا میداری محشر کی داڑا یو مسیر پا دی لپس داڑا ما چیز یو نبی لرم زد پیغمبران و بادشاہ لرم زد پیغمبران و سردار لرم چرت پا ما جہنم تپرین دی دقی یو اسر در اسر دقی اسر مزای کوئی دقی اسر مزای کوئی دا زاننا دغه پیغمبر مخفه کوي نو په نبی علیہ السلام باندې سو وای درود ډیر زیات وای ډیر زیات په درود وای او د نبی علیہ السلام د سنتو سو کوي تابعداري وکي الله تبارک وتعالى دې مونږ ټول د نبی علیہ السلام په سنتو باندې د عمل کول توفیق راکړي او الله دې مونږ نبی علیہ السلام سره داسې میلاو کې په میدان محشر په حوض کوثر چې مونږ هغه ته خاندو هغه مونږ ته خاندي چې خوشاله ایرانا الله دې د عمل کول توفیق راکړي.